یو تاتاری بادشاو په یو علاقه باندې دربن وته وای په هغه دربن باندې حمله وکړه. خو دا تاتاریان خو ډېر ظالمان وو، ډېر ظالمان وو. نو چې دی سیک او دا دربن د مسلمانانو خار وو، نو چې سنگ ده حمله وکړه په دربن باندې، نو چې مسلمانانو ته پته ولګي چې دا ظالم خوراک دی، خو اوس موږ هم وجنې، زموږ بچي به هم وجنې، ښځو سره به مو سره سره څه کوي. بس دی ټولو اعلان وکړو چې دا کلی ورته پرېږدو، تختو ته هجرت کوو. که د کلي نه ووت خو خپل کلي ته به راشي، او که را نغې طاقت د مقابلې موږ نشو لرلی، نو بس بل ځای به چېرته اوسېږو. ټول کلی د دربن نه ووت، مسلمانانو تښتېده. تاتاری بادشاه چې څنګه راغی په دربند یې حمله وکړه، کلي ګډو څوک شته نه، نه لکان شته نه جینکې، ټولو خلکو هجرت کړی، تښتېدلی. بس دیم خوشحاله شو، وی زما روبه مو لیده، زما د راتلو نه مخکې دا د کلی خالي پروت دی. وی صاحب یو دوه کسه پکې شته، وی څوک دي؟ وی جومات کې یو دوه کسان دي. وی رای والې رای وستل شیخ احمد دربندی رحمت الله علیه، دا د نقشبندیې طریقې یو لوی بزرګ دی، پیر دی. دی راوسته اتکړی ورته واچولې، او یو ورسره یو مرید دی، هغه هم راوست اتکړی ورته واچولې. تاتاری بادشاه ورته وی شهزاده، وی تا ته پته وه چې زه په دې دربان راځم؟ وی او. وی زما روب درته معلوم و؟ وی او. وی ټول خلک لاړل وتښتېدل زما د یارې نه؟ وی او. وی ته ولې ونه تښتېدې؟ آخر ولی اون تخته دی؟ وی زه خدا خدای کور که ناستیم، دا خدای کور ولی پریدم؟ خلق خپل کورونو کی وغی پری خودل، زه خدا اللہ کور کیوم، دا اللہ کور ولی پریدم؟ وی اس پر تپتاو لگی دا سی صدا در کم چه یاد ساتے طول مانا وی یاری دل تجمعات که ناستے شیخ احمد دربندی رحمت اللہ علیہ چه داور دل یو تیر چغی سر ہوئے وی اللہ او چې وی الله نو اتکړی اوښلی دی په ځمکه پرېوتې، خپو کې زولنې دي اوښلی دی په ځمکه پرېوتې، د مرید اتکړی او زولنې په ځمکه پرېوتې. او چې تاتاري بادشاه وکتل، په هغې دونه غټه سر وکړو چې هغه نوکرانو ته یې پوج ولاته، وي دا بوځې خپل جومات ته یې بوځې. دوی ته غږ ونه کړې، اوس په بل غم وونړو. د اوسپنې هغه اتکړی اوښلی دی نه، که بل چغې د الله وله موږ چېته ونه شلی، موږ غرق نه کې دا بوځې خپل جومات ته. ګوره په سچه د الله نوم واله، په محبت د الله نوم اخله. مولانا انور شاه کشمیری رحمت الله علیه لیکلی دی، انور شاه کشمیری رحمت الله علیه، مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه، شیخ الهند صاحب مولانا محمود حسن رحمت الله علیه نم سبق وینو، د شپې به م تکرار کو، د طالبانو به یو بل سره سبقونه اړول، یو به واړو نور به ته غوږ کېښود، بل به واړو بل. وی ما خپلو ملګرو سره هغه دی و تلویژن وی د انګریزی کې خپل تکرار کو، وی په یو ځای زم نه پوهېدم، ملګري مې هم نه پوهېدل. اوس دا ځای داسې دی چې که په دې موږ پوه نه شو، نو سار له سبق دې سره تړلی دی، په هغې موږ نه پوهېږو. یو ملګري په هغه ځای پوه نه شو، سوچونا سوچونا. وی مولانا شیخ الهند مولانا محمود حسن رحمت الله علیه به زما ډېر خیال ساتي. وی ما ته ټولو ویل چې اشرف علي داسې وکړه چې ته لاړ شه او د شیخ الهند صاحب نه په دې ټکي ځان پوهې، که په دې سبق که دا موږ زده نه کړو، وروسته سبق دې سره جوړ دی، پر سبا دې سبق هم نه پوهېږو. وی ما کتاب ترخ کې واغېسته، شیخ الهند صاحب چې به سار مونږ راغې مانځه نه پس به خانقا ته ته ذکر به کوم. نو ما وی چې دې مونږ سین خلاص کې زه به ورمخکې شم، نو زه به ورته ودرېږم، دا ځای به دې زده کړم. او سخت یخنی ووی، وی سار لاړم شیخ الهند صاحب جومات ته، جمع ورکړه چې مونځ یې وکړو، دې سنگ روان شو، نو زه ور تیز شوم. خو بس ما نه لږه سستي وشوه، دې رانه بیا خانقا ته کوټې ته ننوتې، او دن نه ځان پسې کونډه لګولې وه. وی ما چې اشرف علي دا دې څه غلطي وکړه، ناراستي دې وکړه، دا به څه کېږي؟ دا خو دلته کې دی لګیا دی خپل ذکر اسکار به کوي، نور چې وخېږي اشراق به کوي، هغې نه پس به راوځي، اوس بیا به دي درس لا. دا خو غلطي دې وکړه، د ځان ته راوت لګیم چې لږ وختي راغلی وم، سب کې مخکې به ولاړم، نو زه به لیدم ما سبق به موته وي. دا وروسته رالی شا ته، دا څه وکړل؟ وی رالم د هغه د کمرې خوا کې ودرېدم، ما ځان له سزا ورکوله چې ورېږه
چې بیا داسې نه کې اشرف ولی نو په یخه یخنۍ کې ولاړم کتاب مې طرخ کې نیولی دی وی یخنۍ مې داسې کېږي چې لچم خو ما چې نه همدلته به ولاړم وی شیخ الهند صاحب دننه لګیا دی ذکر کوي لا اله الا الله لا اله الا الله د الله ذکر شروع دی وی د دروازې سره زیر ورو اورم وی قسم دی ذکر هغه کوي خوند مال راکوي ذکر راکوي خوند مال راکوي وی چې کله نور روخت او داغ خپل د اشراق هغه مکروه و ختم شو منځ کو او سنگ راووته ترخ کې مې کتاب و وی ما ته وی چې اشرف علي څه دي و چې ما شیخ الهند ته وکتل نو په یخه یخنۍ کې زره پیدم هغه دومره شوق سره ذکرونه کړي وو چې جامع د خولو شوړ پوړ وی په تندي د خولو به روانې دي وی ما ته چې حضرت دې ځای باندې نه زه پوه شوې ما نه به زما ملګري پوه دي نننی سبق بیا ګران دی نو چې دې باندې مو پوه کې وی شیخ الهند په ولاړه لګیا شو صاحب کینونه وینا په ولاړه لګیا شو او وی داسې تحقیق یې په هغې کې وکړو چې نه په الفاظو پوهېږم نه په معنا پوهېږم چې دې څه وایي نه په لفظ پوهېږم نه په معنا وی ما ته وی چې اشرف علي پوه شوې وی ما چې صاحب لږ راښکته شه پوه نه شوم لږ راښکته شه اس باندې پوه نه شوم وی بیا تحقیق دوباره شروع کو وی په دې دویم تحقیق کې په الفاظو خو پوهېدم خو په مقصد بیا نه پوهېدم وی ما ته ورته وی چې پوچې سبق اخلاص کو وی چې اشرف علي پوه شوې وی ما چې صاحب پوه نه شوم لږ نور هم ښکته شه اوچت روانې لږ ښکته شه وی اشرف علي دې وخت کې نه کېږي بل وخت به درته بیا ویم ګوره دا د الله سره نسبت دی اے یو مثال بدر کم تاسو په خپ پوه شئ عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمای وی حضور پاک یو ځل ناستې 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 وی دې کې زه ورغلم وحی راغلی وه وی چې ورغلم او کېناستم عائشه خپله بیبي ده څومره خوښه ده د ابوبکر صدیق لور ده وی ما ته وی من انت څوک یې ما وی چې عائشه تو عائشه یم وی من عائشه عائشه څوک ده نه پېژنم ما وی ابنة ابي بكر دا ابو بكر لور دا تمہارے پیچھے ابو بكر لور افتا بی بیم کر وی من ابو بكر ابو بكر سوکتے ام نا پیچھے ما وی ابن ابي قحافة دا ابو قحافة زوے دے وی من ابو قحافة ابو قحافة سوک دے وی او یاری دم تیرا وانا شما دمرے اللہ سر مضبوط نسبت تے چیدے وقت اخپل بی بی عائشہ نا پیچھے اگر یار غار چې ټول عمر مرګر دی ابو بکر نه پیژنې دا ابو بکر د پلار نوم پیژنې چې دا لاس وکړي دا څه ذکر بکې دا دغه ذکر ات کله ماته ای دغه ذکر د بل مسلمان په ځل کې اثر پیدا کوي دغه ذکر د اشرف علی نه حکیم الامت مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه جوړ کم شخصیت ته جوړ کو یو مثال درکو در ازل و سابق سے بتا سو ٹولو پی جند اللہ دیو بخی استا سو زمونگ در وجو فیصلی بے کور سبیح الدین سابق سے جماعت کے ناس سے من اللہ شاہد دے اللہ گواہ دے دا خبر دے ما پخ پلو رے دے بلکہ یواز ما نا دا غلے رہ دے انو کی کڑے دا خبر آن ویدہ پا دیو بان کیو ما او صاحب زاد عبدالباری جان سے زمونگ دا عمر زو تا سو پی جند عبدالباری جان سب رہ دے سے یورا سر دیو دریم هم د یو کس نوم واغېست خو هغه زه درته نه اخلم بده ده درې کسان مونږ په دیوبند کې سبق هم وی مونږ وی چې ځو تانبون ته د مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه ملاقات به وکړو وی دا درې ملګري راته وی چې مړه تاسو ځګار یې اشرف علي تانوي صاحب څه کوئ خو لګیا دی او لنګر یې دی او پیر یې دی او باسکټ دی او خلکو نه پیسې او مریدان پیسې وړي دی ته ناست دی په ده څه کوئ ډېر بدې مونږ خدای دی بې خو باسه خوله به دې کږه شي خو لوی عالم دی یوازې داسې پیر نه دی لوی عالم دی بزرګ دی وی لري چې برګي مرګي نشته خو دا پیسو ته ناست دی او خلک پیسې وړي واسکټ کې وتا چي یو پیسې وړ لنګرونه دي مونږ وی بس هلکه که ته ځې او که ته نه ځې مونږ خدای نه لاړو ته خو ګړې وړې وې وی بیا ته وی چې دا تماشا خو به وکړو کنه وی لاړو تا نه بون تا خو په لار هم دی خدای وایي لګیا یې د مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه غیبتونه کوي وی چې خانقاه ته ورسېدو نو دغه وخت کې مولانا اشرف علي صاحب
اخیری عمر کې دی بوډا دی او بیمار دی خلک به ملاقات لره تلل خو د ملاقات قانون دا دی چې بل به تکلیف نه ورکې دا قانون مو پیژنې بعضې خلک د یو عالم یا د یو پیر سره ملاقات ته لاړ شي بیا تی زینا نه ملاقات کې ضروري خبره وکړو بیا سلام علیکم بل به تکلیف نه ورکې ضرر ما نه رسې دا قانون دی نو ما اشرف علي صاحب بار یو کس کینولو د خانقا مشر نو هغه ته به چې دا خلک پوهیو چې زما وخت ضایع نه کړي هغه دومره کتابونه لیکلي دي دومره کتابونه چا شاګردانو چا شاګردانو چې علما وایي چې د ده د ژوند په ورځې تقسیم کې د ژوند ورځې د پاڼو نه زیاتې دي د ژوند د ورځو نه یې پاڼې زیاتې دي نو وایي هغه چې د خانقا که مشر مرید هغه وایي کوم ځای نه رالی مونږ وي دار دیوبند نه څه له رالی مولانا اشرف علي صاحب ملاقات له وایي داسې کار دی ابدنه تپوسونه کوي یو درې جواب یې تیار کړي ابرن تپوس کی کون ہو یہ تاسو ددان تیار کری کہاں سے آئے ہو کم نے نراغلے ہیں یہ جواب تیار ہے کس لیے آئے ہیں یہ تاسو جواب تیار ہے بد ادری خبریں گورے کا دوال راغلے ہوئے دوال راغلے ہو کہ دا مسئلے تپوس تراغلے ہوئے مسئلے تپوس تراغلے ہو کہ بیعت تراغلے ہوئے بیعت تدریو کہ بھئی یو آئے ٹول بناو آئے وہ بھی اب اشارے کے نظر بروزے وی چې هغه دا خبرې کولې مونږ له وره پیدو وی یارولو دا صحبت را باندې راغې وی چې ورننوتو وی ما اشرف علي صاحب ناستو مونږ ودرېدو وی کون ہے کون ہو څوک کې مونږ حضرت طالب العلم ہیں کہاں سے آئے ہیں کہاں سے آئے ہو کم نے راغلی ہم دارالعلوم دیوبند سے آئے ہیں دیوبند نہ راغلی کس لیے آئے ہیں سل راغلی ہیں مونږ بغرض دعا حاضر ہوئے ہیں دعا لراغلی بس سابق سوی ما تیو قتل عبدالباری جان صاحب زادہ صاحب تیو قتل وی تشریف رکے کینے وی چی دے درم تیو قتل اکی ناستا وی مونگ خو کی ناستو چی درم تیو قتل اچی پلارے والا غیبت کو او غیبت کو وی دتا وی چی اٹھو خبیس اٹھو خبیس بس خبیس اٹھاؤ تم کو زور سے زبردستی نکالو نکل جاؤ خبیث کے بچے پر نکل جاؤ خدا بس وہ سڑے پٹا پٹو اس منگ نہ کھولے ہو پہ خدا پاکا دا سنگ دت پد پیش ہو یہ تو کشف ہوئے یہ تو کشف منگے ہو پی جائیں منگ عزت ہو کے چاہے تشریف نہ کے کہ نہیں تشریف کے دے اگر تو اٹھو خبیث پورا نہیں گاؤ ویس تو پمن رہے ویس تو بس وی مونږ پوه شو چې دا سړی خو د الله لوی ولی د زمانې دی مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه خو ډېر لوی سړی دی وی چې بار ووته بل ته وی چې خوند یې درکړل څنګه تا وی دا پیر او دا پیسې او دا خانقا او دا لنګرونه چې نخرې دې کولې چا وته ووی چا خبر که وی بیا سړی راپیدا چې دې سره څوک به سره څوک دا مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ دادا حاجی امداد اللہ سے مہاجر مکی دا مریدو او دا مولانا شیخ الہند مولانا محمود حسن خاص شاگردو او دا مریدو دا ذکر چی کنا ذکر دادا سڑی پزڑے کے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب اللہ فرمائی زنوے ماں مون وایو زلہ خپه دی له پریشان ډټینشن ګولې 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 الله وی سان علاج ولې نه کې الله خبردار زه سي ولا خبر نه را لکه وسلی چا تاوازو کې او اعلان وره خبردار الله خبردار به ذکر الله تطمئن القلوب طالبان په پوي کې دا به ذکر الله مخ کې شوی دی دی تقدیم نه حق او تاخير دی فائدہ اختصاص ورته حسن الله خاص دا الله پنوم خاص دا الله پنوم تطمئن القلوب پزلون مطمئن کی پبل شینا دا الله پنوم پزل کی اطمینان راضی زمانونو الله ذکر بکوی خا لگ مہربانیو کے الله طرف تا لگا توجہ کے او دا الله ذکر کوی پریشانی بنی انشاءاللہ راضی وی بس معمولی معمولی بئی دانا چنے انسان لخوا مخا راضی خو اگا پریشانی چی اگا تر اٹینشن گولے والا خورے غینا با پخلاس نو دا اللہ پاک یو
یو ټیم ځان له مقرر کې سار وای ماسپخین مازیګر او پلار چې ده او زما په خیر په لس روپیه دي کې په پنځه لس روپیه تسبیح کیږي تسبیح ځان سره ساتي تسبو کې دا برکت ته چې جیب کې پرتی وي او لاس ته ورکته کو اسې د مو سره لاس او جنگید نو الله به در یاد شي دا مذکر دی الله سړی ته را یاد ای که تسبیح دی جیب کې نه خدای برته نه یادیږي خو که جیب کې تسبیح پرتی وي ګوتې یو جنگید الله درته یادیږي نو ذکر کوي ډېر د موبایل او د فیسبوکونو له ډېر زیات زور مو ورکوي ضرورت لپاره استعمالوي تقریرونه پې واورې د علما بیانات واورې درسونه پې دا فایده مند نعتخوانۍ پې خیر دې واورې فایده منه خبره لیکن فضول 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 په هغې کې تصویرونه او فلمونه او ډرامې کتل قسم په خدای دا دنیا کې د انسان دپاره تباهي ده او آخرت کې هم تباهي ده نو ذکر کوي ښه تاسو ذکر خو ډېر آسان دي لا اله الا الله لا اله الا الله زر پیرې چې انشاءالله هر مسلمان روزانه وایي ښه لیر لگ وقت پہ لگی زر پہ روائیں او چھے سل پورا کے لا الہ الا اللہ سلو پہ سوائے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیاس سل دیر زر کی گی پاسانا کی گی او یو درود شریف وائیں درود شریف پذیرت پر تو چھے دبل وقت بیان کم انشاءاللہ ماس خوطن چھے خصوصا سملے درود شریف وائیں یو دو سو پیرے خام خواہیں ہر یو درود اللہم صلی چھے راضی ویلے چھے خدا موسکی چکا موائیو درود ابراہیمی دا بیا دیر بہتر دے لوئی مصیبت نن دا اللہ دا ذکر نا دا غفلت موبائل دے خپکے گئے ما دنیا نن پا موبائل لگیا دا سار چے پاسی لون بیستر گئے پا موبائل لگی ماس خوطن چے ادکیے گئے پسینے موبائل پروتی دفتر کے بابو سیب موبائل افسر سیب موبائل پلار دا ٹریفک پولیس موبائل او پلارو که خلق موبیل او دا تچ موبیل او پاگی تو لو رز پیس بک دے او بلشے دے او بلشے دے بلشے دے تسبیح بدا چا جیب کی او نوینی موبیل بے جیب کی پروتے خدا یہر کم ہوگا اللہ یہر کا اللہ با منگ سنگ یاد کی اللہوی فذکرونی اذکرکم ما یاد کا دے یادو فذکرونی ما یاد کا اے مسلمانانو ما یاد کے اذکرکم زب تاسو یاد کم تاسو ما نیادے وے زمان سکار چی تاسو یادو ما نیادے وے زمان تاسو سر مدد ولے کم انتقا پریشانے کے بپروتے دے ٹینشن کے بپروتے گرو بسر ہم خدا ارکڑے دے اللہ یاد کے مسلمانانو لکے خدا یاد کے ذکر کوے تسبیح جیب کی واچے وے لا الہ الا اللہ دا اللہ ذکر کوے اللہ اللہ کہوے شاہ ولی اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ دا دہلی جامع مسجد کے ادھرے دا او دا جمعی تقریر کے اعلانوں کا وے اے دا مغل و بادشاہانو ستاسو خزانے دا سرو سپینو نڈکی دی اے دا مغل و بادشاہانو ستاسو خزانے دا ہیرو جواہرات و لالونو ملغلر نڈکی دی اے دا مغل و بادشاہان استاس و خزانی دا دنیا دا مال و دا دولت نڈکی دی خوچی زمان زلد کم سیز نڈک دی قسم پا خدے دا مغل و بادشاہان دا غی مقابل استاس و خزانی نشی کولی مالکی چکم خزان پرتا دا زمان لکی چکم سیز پروتتے دا مغل و بادشاہان استاس و طول چرا جمع شا استاس و خزانی و سر و سپینا و ہیرے و جواہرات زمان دا زلد قدانی مقابلہ نشی کولے خلق حیران دی چلکے سے پروتتے دی پخپلہ وی زمان زلکے اللہ پروتتے ولذکر اللہ اکبر زمان زلکے اللہ پروتتے چی زمان زلکے اللہ پروتتے دی اللہ مقابلہ ستا خزانہ نشی کولے تا خزانہ تا سر دشمن نشی یوزے کولے زمان اللہ ما سر دشمن مقبول را وستیش او آغا سنگا یو دیر لوی بزرگ تیر شوی دی دیر لوی بزرگ آغا دا اللہ نے یو دل سوالو کو دا اللہ پا دربار کے شیخ عبدالواحد رحمت اللہ علی نیک سالیو روجی قیام اللیل دا شپی عبادتونا اللہ نا سوال کئی اللہ ما با جنت تبوزے خود درخواست کوم اللہ ما تا دا ما دا جنت مرگری مخواہ
دا کمی خزی چی دا سڑی پا نکاح کی ملی شی دا با جنت کی سڑی سری دا خپل خزی کم خزی چی دا چا نکاح کی ملی شو او چی کمی پیغل زڑی شوی دی خاون دی ندی کڑی ندی کڑی آغا با اللہ پا جنت کی بعد جنتیانو لورکی ما تا اللہ دا جنت مرگرے خواہیں اللہ و تا دا جنت مرگرے اخولاوے یو حبشی جنے دا پا حبشکے دا پلانکی دے کے کلی کے دا پلانکی محلہ کے دا نوم میمونہ دے دا برے جنت مرگرے دا دا حبشی خلق توری اخو خدا دل تا تور دی دا شکلنا بیا پا جنت کے با بیاد دوی حسن دا جنت والا حسن بدا سی چی غا او زمان پا نظر نرازی او نا اغا من تصور کولیشو دا فورا کونٹیر آواغشتاو حبشی تلالو غا کلی تلالو غا محلی تلالو قلت تپوسو کدل تسو میمون جنشتاوی یا سکی دا دی خلقو گڑی چیلے سرائی شپون که دا سشوا وی گڑی چیلے پا مخکڑی دیو مخامخ دیکھ واتلی دن اس زور پسی چی کمزی بگڑی چیلے سرائی دیور پسی لا چانے تپوسو که علت بیمونا سوکشتا جنے وی دا مخامخ اونی لاندی چی ولالا دا دا غدا یو تور جنے دا اونی لاندی دا ولالا دا و پمونز ولالا دا منسکی او گڑی چیلے سریگی او دا گڑو چیلو نا گیر چاپیر شرمخان و زمری ولالا دی دا گڑ چیلے دا دی سر اندازے نا بار نفری دی دا چیلے خوازی گڑ زی از مری و تولار دی اغی سوکی دار دی شرمخان دا گڑ چیلو سوکی داران دی باری نفری دی دا گیا تا دا گڑ چیلے لگی ایخ پلا گیا اخری اون تختی او سوکی غلا نکی شرمخ چی سوکی دار چی سوک بچیلے پٹکی بل سشی پیرانشی سپے سحرائی چی دا گڑ چیلے خکار کی شرمخان سوکی داران دی چی سلامیو گرداؤ شیخ عبدالواحد ورغی میمونی توی وی تا میمونی وی او او تا سوی او تا وی وی اے عبدالواحدہ زمان استاد ملاقات دے خو جنت و دل تا سکے زمان استاد ملاقات دے جنت تا دل تا سکے وی ما دا اللہ نا سوالو کچھ اللہ ما تا او خواہ دا جنت مر گرے نو اللہ وی زور شا اللہ را لے گلے ما و یو تپوست نکوم نوری خبری نکو دا کل نستاد دی گڑو چلو دا شرمخان و جوڑ را گلے دا دا خود یو بل دشمنان دی دا خود عجیبینم حال تا گڑو چلے دی شرمخ دگیر چا پیر تاو دی و دا شرمخ پا ذریع استا دا گڑو چلو حفاظت کی گی دا دا شرمخان و گڑو چلو جوڑ دی کل را گلے دا او توی دا کل نچی زما دا اللہ سر جوڑ را گلے دا کلا نچی با اللہ سر جوڑا را گلی دا بس دا اللہ دا کائنات دا ما دا سارو سر جوڑا را گلی دا اے مخلوق دا خود ہے اللہ سر جوڑا ہوکے منگ سر اللہ سونا سن دیکھنے اسے احسان اللہ نہ دیکھنے او معمولی غند عبادتی رات لازم کرے چی دا کوا نمونگ طول اور از موبیل او موبیل او ٹچ او ٹچ موبیل او تصویرون او پیس بک دروغ طول دروغ پا دی موبیل دا خدای ذکر ولی ناوری پا دی دا علماء تقریرون ولی ناوری پا دی دا دین خبر ولی ناوری پا دی ناتو ناورا چنہ سبری گی ناتو ناورا حمدو ناورا پا دی دا علماء بیانو ناورا دا غلط میں استعمالا وا اللہ مخپکاو اللہ مخپکاو او که اللہ دی خوشحالکا دا خوشحالو کارخانہ اللہ سردہ اب تا خوشحالہ کی او کہ اللہ دے خپک بیا دا غمون و کارخانہ رب العالمین سردہ بیا با دے اللہ ہم خپک ہے دا لگ لگ پریشانے نا میں یارے گئے دا راضی پا دنیا کے دا ارچالہ لگا لگا پریشانی راضی بیمار شی دو راضی بیت جوڑ شی دا لگے لگے پریشانے پا ارچالہ غلی دا راضی دے سر گناہ راجی گی دے سر ملتبی بلندے گی لیکن دا دشمنے پریشانے چکل اللہ خوبشی پا دا سر دل ٹک در کی
پدا بچی دلر تک در کی پدا مال دلر تک در کی دغه شی بیا خنه دے اغینه دے اللہ مونگ ساتی زمان حضرت امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ کالے چی دا حارون الرشید زمانہ کی چیف جسٹس شو دا ٹولو ججانو مشر قاضی القضات پہ ہوتا پخوا بے اس وقت چیف جسٹس وی دا ہوای کوٹم نا دا سپریم کوٹ چیف جسٹس امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ لراغے ویسا وسیعت راتا ہوگا نو اقل داوی چی امام سے بتویلے ویچی گورے نو کری دی دا تنخا لالکا خا اسنا غفلت تن پا وقت کی ونشی او تب بعد قاضی جوڑ شوے بے انصافی دن ونشی گورے دا انصاف کار کوا اسنا دا مالدار طرف تا او بادشاہ طرف تا فیصلہ کے او غریب برباد نکے پا کار داو چی دا نصیتے وطا کڑے وے لیکن حضرت امام ابو حنیفہ اور تصوائی دانو چی عدل کوا دا کوا غطا پتا وچی دا ما شاگرد با کئی انصاف اگر دا ششتا اگر تا پتا وچی امام ابو یوسف ما معشوم لوے کڑے دے دا ما غیق کلوے شوے دے ابو یوسف تا ما قرآن خولے دے ما حدیث و ما وطا مسائل خولے دے از پی جنم دار سب کئی او تس نصیت کئی استاجی نصیت راتا و کچیف جسٹس شما دا دنیا لوے جج شما سب کو ما وی بچے دا اللہ ذکر کوا دا اللہ ذکر کوا دو فیدو لپارا یو چی تا دا اللہ ذکر کے اللہ با دی مدد کے لوے ذمہ داری دی پسر پر تا دا دا اللہ ذکر کے فذکر اللہ کھا اللہ با دی یادی اب اللہ بتایا دی فذکرونی اذکرکم او دویم چی تا عدالت کے ناس تی تا تا مدی مدالے دوارا ولاری او ستا پا جب دا خدا ذکر چلی گی او تا تقریر کے او تقریر پا وقت کی خاموش او دا اللہ ذکر چلی گی نو دا خلق بام وچو گر ہے قاضی صاحب ذکر کئی منگ بام ذکر شروع کو ستا دا ذکر دا وجب خلقم دا اللہ ذکر کئی ذکر ریلوے اہمیت لری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی مثل اللذی یذکر اللہ واللذی لا یذکرہ اگر انسان چے اللہ یاد دائی اگر انسان چے اللہ نیا دائی مثال دا سے دے لکا مڑے و جم دے دا جمدی خلق قدر کئی او چی دا غپلاری مرشی ویشا بے ذرے اڑے جمدی تا ایسی لگئی دا غپلار چی مرشی بے نوم امنالی خلق بیادا نوی چی فلان کیج قبر لولو وی خدای مبخ جنازے راوارشتا خدای مبخ مرشی لگوار کئی دا مرشی کٹر بیا خلق مرشی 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 وطا وی بے اغا خشتا نوم نالی پلار نوی بابا نوی جنازہ وطا وی مرشی وطا وی خیر و خلاص او چی جمدیوی سو نیزت خلق کئی مڑی مانی بیا سک سکے ذکر والا تا رسول اللہ مبارک جمدی ویلے دے چی ذکر نکئی اگر تا رسول اللہ مبارک مڑی ویلے دے مڑی او نبی علیہ السلام فرمائی ویدہ دے طول دنیا حیات او جن دادا ما پنوم دے گورے وی انسان دا بدن دا دو سی دونا جوڑ دے یو تا جسم بدن وی او بل تا روح وی دا دو سیزون روح او بدن که دا روح تلار بیا و تسویا مڑی چه دا روح پا کیوی جم دیده چه دا روح پا کیوی زمکی دا او چه دا روح تیوید بیا یو گز مکنه یو دو گز از مکنه چه دا روح پا کیوی فوم بالخ و تفروتی او اعلا کٹ که بستر و قالین که پروتی و پا فوم پروتی چه روح تی اواتا نو بیا پا پوزکی پروتی دا جنازی پا کٹ که پروتی یہ دا روح پکے دے بابا جی دے قدر سلام روح تیوت عرص ختم اللہ ویدہ دے ٹولو کائنات روح زمانوں دے زمانوں پا دے کائناتو کے چلی گی کائنات بجم دیوی او کہ زمانوں تیوت لا تقوم الساعة حتی لا یقال فی الارض اللہ اللہ چه ترسو پا مخد از مکا زمانو مغشتی شی قیامت با نرازی او چه کلم پا دی مخد از مکا زمانو بن شو روح دیوت کائنات مل بیا بی قیامت رازی وی چه کما اونا سانگش ندا دا زمان ذکر کئی او چه زمان ذکر بن شو سانگ وچه شی
کم کب چې په دریاب کې زما ذکر کوي ډېرې کلاو ګرځي او چې زما ذکر یې بند که د ښکاري په دام کې به راغلي یا به د بل کب په دام کې راغلي هغه به تیر کړي حتی کمې اوبه چې روانې دي زما ذکر به کوي چې ودرېدې زما ذکر بند شو بیا به ته بوی دې څښا به شي او رسول الله مبارک فرمایي کمه جامه چې پاکه صفا ده زما ذکر کوي چې کله خیرنه شوه زما ذکر بند شو کمه مرغه چې زما ذکر کوي دا به جمده ګرځي مزې دې کوي زما ذکر بند شو یا به د انسان په ښکار کې راشي یا د بلې غټې مرغې په ښکار کې به راشي نو رسول الله مبارک فرمایي چې د الله کائنات دا د الله په نوم او په ذکر باندې جمدي دي خواجه ابوالحسن خرقانی رحمت الله علیه وزل دا خبره کوله چې دا زه درته کوم چې دا الله نوم دا د کائنات روح دی دا الله د نوم د وجې کائنات جمدي دي الله نوم ختم شو کائنات به ختمې مري به نو ابو علی ابن سینا لوی حکیم دی فلسفي دی فیلسوف او عقلی دلائل والا لوی شی دی په مجلس کې ناست دی هغه ورته او بادشاه هم دی وزیران هم دی لوی مجلس دی نو د بزرګانو د نیکانو علماو خو کار دا دی چې نصیحت پکې د هغه د الله د ذکر صفتونه په دې انقلاب راځي نو هغه ته وایي ابو علی بن سینا فلسفي دی وایي خواجه صاحب یو رکوټ لفظ او دونه دنیا کې انقلاب راولي یو الله لفظ بس خواجه صاحب هوښیار و هغه ابو علی بن سینا ته مخ راوړه وی ای خر تو چې داری وی خر ته په څه پوهېږې ای خر تو چې داری خر ته په څه پوهېږې نو چې دی اوس یو د بادشاه لوی حکیم دی لوی حکیم او لوی فلسفي دی او ټول خلک یې قدر کوي او بادشاه لوی حیثیت ورکړی دی بادشاه مجلس کې ناست دی وزیران هم ناست دی او ته د بادشاه په مخ کې وزیر ته وایې خر ته په څه پوهېږې نو هغه بیا څه چل پې کېږي هلکه خفه کېږي نه خفه کېږي نو چې ابو علی بن سینا ته ده د هغه رنګ زیړی ده چې دا دې څه وایي ملا صاحب په شرمونو دی وشرمولو ما بادشاه وزیرانو مخکې د راته خر ووې هغې د ما څونه عزت کوي د هغوی غټه کیمې ما تا ما ته خر ووې دا رنګ یې بدلېږي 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 خولې ته بیږي په دا جمې کې او دا تاویږي چې خدای د ما ته خر ووې دا خو زه په شرمونو دی ملا صاحب وشرمولم چې لږ ساعت تېر شو خواجه صاحب ځان قصد نه هغه رکزه کړی و بیا مخ ور وایي حکیم صاحب ابو علی بن سینا دا څه چل در باندې وشو خولی د نه بیږي رنګ د زیړ شو وجود دې رپیږي څه چل در باندې وشو وایي تا ما ته خر و نه وې خر دې راته و نه وې نور څه چل وشو خواجه صاحب ورته وایي ابوالحسن خرقانی وایي یو خر ده کې دونه انقلاب راوست د خدای نوم به انقلاب راولي که به نه را خر مې درته وایي اوس لکه د ګیرګټ بدلېږي را بدلېږي خولی د نه بیږي نو خر لفظ انقلاب راولي الله نوم به راولي که به نه راولي روحاني طور چې په قسم د چا د الله نوم اغېستی دی که نه بې قصده په ټوقو کې بیا هم کمال یې کړی دی یو مثال دی یو ماشوم دی یو هلک مثال در کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مکه فتح کړه طائف ته لاړ حنین او طاس هغه علاقې فتح شوې چې واپس راته مکې سره خوا کې یو ځای کې پړاو غورځو خېمې خښې کړې دمې کوله د مانځه وخت راغې بلال صاحب ته بانګ وایه حضرت بلال بانګ وې ماشومان د هغه کلي هغې خو بانګ نه و لیدلی چې تر بانګ یې نه و پېژندلې خو کافرو ټول د کلي هغه ماشومان راغونډ شو د بلال پېخې یې کولې بلال ویل الله ماشومان خو کوي دا پېخې که نه بلال به الله اکبر الله اکبر الله اکبر ماشومان او وخت ماشومان اوس هم د بانګونو پېخې کوي پېخې به ته چې مونځ کوې چې د ماشوم لور دي نو سی دی وي یا ماشوم زوی دي نو هغه هغه څه ښکته پورته کېږي ماشومان کوي دی پېخې کولې رسول الله مبارک صحابو ته یې دا واړه راونیسه وړو منډې کړې یو یې پکې راونیو نورو کور ته منډې کړې یو یې پکې راټینګ کړه هغه ته به ابو محظوره وې چېری بس نبی علیه السلام ته یې ودرو او یارېدو بچی مه یارېږه وی څنګه دې ووایه پېخې شه به وایه هغه وی الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر وی ورپسې بیا وایه شه به څنګه دې وې د هغې حافظې مضبوطې وې
قران چې بیا ودل حضور پاک نور بیا بیا یادو اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله ای بچی دا یو ځل بیا وایا الک پزور وایا دا یو ځل بیا وایا پزور وایا اغلک پزور کړي اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله واذا مخ کی وایا مخ کی وای چی الله اکبر الله اکبر لا اله الا حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله ورسول الله مبارک پر سر ولدا سے لا سے خود چې دا پی خیر دا بانگ پی کول چې بانگ اخلاص کا ابو محذوره و توی رسول الله مبارک تا وی سیب دا کلمه مې لکه کې ناست مسلمان مې کا تا چې دا شهادت اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله دو دل ما ته وي له مې کې ناست لکه کې ناست بس مسلمان مې کا کلمه و توی په مطلب پوي کا مسلمان شو وته بچي بچي دا پیخو والا بانگ چې تا باندې مې وې کنه دا پیخو والا زته مې د مکه مؤذن کړم د قصې بانگ به وې نو حضرت ابو محذوره چې به بانگ وې دا سه به وې اشهد ان لا اله الا الله دا خو موږ دوه ځله وایو دا به څلور ځله وي اشهد ان محمد رسول الله موږ دوه ځله وایو دا به څلور ځله وي پیخی پا پیخو که دا اللہ نوم اخلی اللہ ورت ایمان ور نصیب کئی نو چیتا بی پیخو تسبیح دی لاز کی او اللہ نوم اخلی رشتی وایا خدا با تالا کمال در کئی که بنا در دا اللہ نوم کی خودیر برکت ای حضرت ابراہیم علیہ السلام گرد چیلے او زد سرول گرد چیلے پا دی رول پیغمبران و خدا پاک دا گرد چیلے سنا سے سرولی دیدان لب وجه دی چی ولی گره چی لی سرو لی یا ولکو دیر خوشواز و خشتاواز سرا اگر دیر پا خوشوازه دا اللہ نوم واقشتا سبحان ذی الملک والملکوت سبحان ذی العزت والعظمت والقدرت والحیبت والکبریاء والجبروت دا اللہ نوم واقشتا دا اللہ خشتا صفات تی دیر واقشتا نو دا خکول اوازم دا اللہ نوی نعمت تی نو حضرت ابراہیم علیہ السلام و نزدیشو ای بچے یو ذل دا اللہ دا نم دا غصی پا خوش آوازی راتا ہوا ہے چی سنگ دی ہوئی اغالکو تی بابا جی سبر آکے اخو پیغمبر دیو سا ای بابا جی سبر آکے وی بچے دا انی مگڑو چلے ستا شدا قربان دا اللہ دا نمنا ہوا ہے راتا اغاو تبیا پخکول اوازوی سبحان ذی الملک والملکوت سبحان ذی العزت والعظمت والحیبت والقدرت والکبریاء والجبروت ای رب چیڑیر خوندی راکا یو ظلبا بیا راتاو نوے یو ظلبا بیاو نوے بابا بیا بس راکیں ویدہ باقی گڑی چیلے مستاشوی اللہ دنمنا قربان ایرانو زمان مینا نشتا کانا چی رشتیا خبر مینا نشتا در اغنو آئیو اللہ تا بانگ بھی لکی گی دلتا دا پا موبیل خبر کون دا مینا دا موبیل بان چا سارا خبر کے مرگری سر مرگری خد ایک اللہ خد نا اللہ خو خبر تا بد بان کا موبیل اگر تا ایرور بانگ شروع شروع سو با خبر کون بان کا ال تا اقامت شروع دیتا ال تا جماعت نوزی ہاں حلو ال تا حلو حلو کے او بار خبر او سم والا زمان دا موبیل بس خبری سخ خبری سنگی او جوڑی او پخیر او منگ لڑستڑی کی کلا کلا سوکو بازی تیلیفون باو کی را دا سنگی خیمہ بیا سنگی بیام خیم نور سنگی نورم خیم خانو بیا سنگی نو خیمہ کنا او ناستارا نمبر بے پیدا کاسی باچی تپو سوکو خانو سنگی یا خدا نو سنگی خود شل زلوی خیم کنا دا زمان خبری یا خبر شل زل لزنا جیبونا دا بشیر جان سلور دی که پینزه پا جیب که پراته سلور دی که پینزه ار جیب چه گوره دا موبیل رو ڈکته با هر که ابزده خو پی دا دی استرگو دا گنان خدا غریب خلاسته دا غم نخلاسته
سترګو ګناه نه کی هغه واړه دی وسره او زما په خیال چې د ټولې دنیا نمبرې به ورته یاد دي خدای ور دا یو فلسفه او ملکه ورکړه بچې جانه داسې ده که زما څه نمبر دی موږ د خپل نمبر اکثر نه یاد بل خو خیر یاد دي خو دا نورې نه یاد او دته بیا ټولې یاد دي ښه حاصل د خبرې دا دی چې هغه د الله د نوم سره مینه نشته الله دې زموږ په زړونو کې د خپل ذات مینه پیدا کړي بس دلته بانګ ویلې کېږي هلته هلو دلته اقامت دی هلته هلو تکبیر ولا فوت شو هلو هلکه هلته تلاوت به کوي ټنګ ټنګي بوټنګي زر به قرآن شریف بند کړي خبر یاده که خدای نیکبخته خدای مخکې دی که بنده مخکې دی سادهګانو په کوم طرف روان یې شیطاني وسوسې دي نو هغه مینه دې ته وایي اوس نو بیا ورته وایي څه به راکوي باقي بیا ورته په خوشتي آواز وایي یاره بچی یو ځل به بیا راته وایي ای بابا جی سب راکی اگر چلے خود امرا کرے نور بس راکی ای بچے دا اگر چلے سرول بغوالی کنا زبی دل او سرو مشپون کے بده شو خدا اللہ دا نمرا تا دا غصی خشتا ہوا ہے ای بابا جی مبارک زی انسان نیما زد اللہ فرشتے ما اللہ رو لے گلم جی تلار چا زما دا خلیل گورا چی دا دا پزلک زما دا نم سونا قدر دے زما د نوم څومره قیمت د سره پړه کې پروت دی او سونه قدر دی دل رب را لېږلې مبارک دې شه ودې ګټله ودې ګټله د ټولې دنیا مقابله کې د الله د نوم مقابله کې ته دنیا هم غورځې او دې پسې یو خبر را یاده شوه چې کله مړ کېده ملک الموت ولا راغې نو ملک الموت دې پیغمبر سره د مرګ په وخت کې لږه مشوره کوي دا دې پیغمبر عزت دی وې ستا ټیم پوره دی وی لگ وقت پا کشتا وی لگ گوندی وقت دی وی دا ما یو سوال جواب پا که اللہ لولی شی وی یو وی اللہ توا چه ابراهیم وی هل رأیت خلیلا یقبض روح خلیلی که دا سه دوست بدلی دی که دوست وجنی دستا دوست مولی می ملکه دا یو سوال جواب بلو رسول ملک الموت وی خواه ملک الموت لار اللہ لواپس را غی وی رب می سو وی رب دی وی هل رأیت خلیلا یکره لقاء خلیله چه دا سه دوست با می دی چه تلی دی چه دا خپل دوست ملاقاتی نی خواخا دا سه دوست با دی لی دی چه دا خپل دوست ملاقاتی نی خواخا مرگ خیوسی للحبیب الى الحبیب دا خود دوست دوست سر ملاوائی بس وی عجل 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 زما روح زما ساب بدن دا اللہ دا ملاقات نا قربان زر ساو باسا چه دوست لامی ضرور اسم زمارونو دا اللہ نم چه سو کخلیو ذکر کئی دا پا مینہ کیگی دا دا اللہ سر مینہ دا او کده دا اللہ سر مینہ نی کنا او محبت نی دی با دا خدای نم ناخلی